Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel Shahidullah Official. Today our topic is pituitary gland या pituitary gland. मोंगा द दीना په مخ کې ویډیو کې په endocrine glands باندې خبره کړې و چې دا زموږ په بوډي کې هغه ductless glands دي چې د different hormones ریلیز کوي او زموږ په بوډي کې different functions چې کوم دي هغه کنټرول کوي. په هغه کې چې کوم د ټولو نه لوی gland دی دغه ته مونږ وایو pituitary gland. pituitary gland چې کوم دی د دې یو پارت دی چې هغه ته مونږ master gland هم وایو مخکې به اوس مونږ وایو او د دې د وجه نه ماستر ګلینډ ورته مونږ ځکه وایو ځکه چې دې زموږ په بوډي کې نور انډوکراین ګلینډ چې کوم دی هغه کنټرول کوي د نور انډوکراین ګلینډ فنکشن چې کوم دی هغه کنټرول کوي. پیټیوټري ګلینډ چې کوم دی دې ته مونږ دویم نوم وایو هایپوفایسس. هایپوفایسس ورته مونږ ولې وایو که مونږ دلته په دې ډایګرام کې وګورو دا د زموږ سره د پیټیوټري ګلینډ یو ډایګرام او دې ځای ته که مونږ وګورو دا د زموږ سره هایپوثالامس او بیا لاندې چې دی دا د زموږ سره پیټیوټري ګلینډ. نو هایپوفایسس ورته مونږ ځکه وایو ځکه چې دې زموږ سره د هایپوثالامس نه ښکته پروت دی یو خبره او دویمه خبره دا ده چې د پیټیوټري ګلینډ څومره فنکشنز دي نو هغه هایپوثالامس کنټرول کوي یعنی د هایپوثالامس انډر کار کوي نو د وجه نه ورته مونږ وایو هایپوفایسس. بیا که مونږ وګورو زموږ سره د پیټیوټري ګلینډ چې کوم ډایمیټر دی هغه دی 1 سنټیمیټر د چې کوم ویټ دی هغه دی 0.5 ګرام او د قشان د چې کوم لوکیشن دی نو هغه دی په سیلا تورسیکا کې. سیلا تورسیکا دا زموږ سره یو کیویټي ده کوم وګورو دا زموږ سره سکل ریجن دا دی زموږ سره برین. په سکل کې مونږ ویلو چې زموږ سره یو بون دی چې هغه ته مونږ وایو سفینایډل بون. په سفینایډل بون کې یو ډیپریشن ټایپ دی او دغه ډیپریشن چې کوم دی یو کیویټي جوړي او دغه کیویټي ته مونږ وایو سیلا تورسیکا یا سیلا ترسیکا او دغه سیلا ترسیکا کې زموږ سره پیټیوټري ګلینډ سره لوکیټډ دی. کدل ته مونږ وګورو د دې ډایګرام ته نو دا دی برین دا دی زموږ سره هایپوثالامس او د هایپوثالامس نه ښکته چې کوم دی نو زموږ سره لوکیټډ دی پیټیوټري ګلینډ هغه پروت دی. نو مونږ د دې د وجه نه دې ته مونږ څه وایو هایپوفایسس ورته بیا مونږ وایو. ها دې چې دی زموږ سره کدی چې وګورو نو هایپوثالمو هایپوفایزیل ریلیشنشپ د دې هایپوثالامس او د پیټیوټري ګلینډ په خپل منځ کې څه تعلق دی د دې دوه خپل منځ کې تعلق سره نو موږ وایو چې کوم هایپوثالامس ته نو دې زموږ سره نیورو هارمونز ریلیز کوي. نیورو هارمون څه ته وایو یا به سیکریټري هارمونز ریلیز کوي چې دی با پیټیوټري ګلینډ ته حکم کوي چې سیکریشن وکا او یا به دی انهبیټري هارمونز ریلیز کوي دی به پیټیوټري ګلینډ ته وایي چې نور هارمونز م ریلیز کوا. نو د دې د وجه نه ته موږ وایو نیورو هارمونز. نو د دې دوه په خپل منځ کې ډیر زیات گہرا تعلق دی ځکه چې زموږ سره پوزټیو نیگیټیو فیډبیک کیږي څنګه کیږي اوس تاسو زمخ کې ویم. فور ایگزامپل دا دی زموږ سره هایپوثالامس. هایپوثالامس نه زموږ سره ریلیزینګ هارمونز ریلیز شي نو چې کله ریلیزینګ هارمونز ریلیز کیږي نو پیټیوټري ګلینډ باندې هغه یک ټوکی او پیټیوټري ګلینډ چې کوم دی هارمونز ریلیز کی نو دا هارمونز چې کوم دی هغه راشي زموږ بلډ ته نو زموږ په بلډ کې د هارمونز لیول چې کوم دی هغه سیوا شي. چې کله د هارمونز لیول سیوا شي نو د دې زینا زموږ سره یو فیډبیک لاړ شي زموږ برین ته زموږ هایپوثالامس ته او هغه فیډبیک ته مونږ وایو نیگیټیو فیډبیک میکانیزم. په نیگیټیو فیډبیک میکانیزم کې زموږ د بلډ یا بوډي چې کوم دی د هایپوثالامس نه سي ډیمانډ کوي په نیگیټیو فیډبیک میکانیزم کې وته وی چې نور هارمونز م ریلیز کوا زما سره چې کوم د هارمون لیول دی هغه اپټیمم شوی دی یا زموږ سره د هارمون لیول هغه سیوا شوی دی. نو نیگیټیو فیډبیک میکانیزم په ذریعہ باندې زموږ برین ته میسج لاړ شي هایپوثالامس ته. نو هایپوثالامس چې کوم دی نیورو هارمونز ریلیز کی یعنی انهبیټري هارمونز ریلیز کی نو چې کله انهبیټري هارمونز ریلیز شي نو هغه راشي یک ټوکی په پیټیوټري ګلینډ باندې وته وی نور هارمونز م ریلیز کوا نو دی هارمون ریلیز کوي. چې کله په بلډ کې د هغه هارمون لیول سیوا شوی دی نو زموږ بلډ هغه سکی یوټیلایز کی ډیفرنٹ پارټس ته زموږ د بوډي هغه هارمون لړ چې خپل فنکشن پرفارم کوي نو د هغې لیول هغه د دې څه شي یوټیلایز شي نو زموږ په بلډ کې د دې لیول واپس کم شي نو چې کله واپس د دې لیول کم شي نو بیا زموږ هایپوثالامس ته یو فیډبیک لاړ شي چې هغه فیډبیک ته موږ وایو پوزټیو فیډبیک یعنی دې څه وایي چې ته بیا پیټیوټري ګلینډ ته وایه چې دې نور هارمونز وکړي هغه ریلیز کړي نو د پوزټیو فیډبیک میکانیزم په وجه باندې بیا نیورو هارمونز ریلیز شي یعنی ریلیزینګ هارمون ریلیز شي چې پیټیوټري ګلینډ ته وایي چې ته نور هارمونز وکړه هغه ریلیز کا. نو که موږ وګورو زموږ د پیټیوټري ګلینډ او د هایپوثالامس ډیر زیات گہرا تعلق دی ځکه چې د پیټیوټري ګلینډ چې څومره فنکشن کوي د هایپوثالامس په حکم باندې به کوي نو د دې د وجه نه د دې دوه په خپل منځ کې ډیر زیات سره گہرا تعلق دی. بیا که موږ وګورو سیمپلی زموږ سره دا د پیټیوټري ګلینډ چې ته موږ هایپوفایسس وایو نو کړه دې ډایګرام ته موږ وګورو دلته کې تاسو وګورئ دا د زموږ سره هایپوثالامس او دا د پیټیوټري ګلینډ او دا ټول خپل منځ کې کنیکټ شوي دي د پیټیوټري سټاک په ذریعہ باندې. چا په ذریعہ باندې د پیټیوټري سټاک. پیټیوټري سټاک چې دی پیټیوټري سټاک چې دی نو دې دوانو دا زموږ سره یو
ټیوب لایک سټرکچر دی دا دوه څه کړي دی یو خپل منځ کې یو بل سره کنیکټ کړي دي یعنی پیچوټری ګلند او هایپوثالامس د یو بل سره څه کړي دي کنیکټ کړي دي ځکه چې د هایپوثالامس نه به چې کوم زموږ سره هایپوثالامس نه چې کوم هارمونز هغه سیکریشن وکړي یعنی نیورو هارمونز به کوم ریلیز کیږي نو هغه به د پیټیوټری ګلند ته راځي نو د پیټیوټری سټاک په ذریعہ باندې وسه کیږي هغه راځي یعنی دا اوس مخکې وایو چې څنګه به راځي بیا موږ وایو چې زموږ سره د پیټیوټری ګلند چې دی خدا دې زموږ سره پیټیوټری ګلند دا د هایپوثالامس دا د زموږ سره پیټیوټری سټاک او دا د زموږ سره پیټیوټری ګلند یا پیټیوټری ګلند د پیټیوټری ګلند زموږ سره مینلی 2 پارټس دي mainly two parts دي دې ته موږ وایو posterior pituitary gland دې ته موږ وایو anterior pituitary gland او دا منځ کې چې کم دي دې ته موږ وایو intermediate lobe خو دې سودا significance نشته دې سودا سه خاص function نشته د دې د وجنه دا موږ نه ډیسکس کوو موږ بدل کې چې کم وایو دې زموږ سره anterior pituitary gland او دویم دې زموږ سره posterior pituitary gland بیا کوم غدل ته کیو ګورو نو انټیریयर پیچوټری ګلند ته موږ دویم نوم وایو اډینو هایپوفایسس او چې کوم پوسټیریयर پیچوټری ګلند دي ته موږ دویم نوم وایو نیورو هایپوفایسس چې کوم انټیریयर پیچوټری ګلند دي ته موږ وایو ماستر ګلند او ماستر ګلند وته ولې وایو متاسو مخ کی وي ځکه چې دې زموږ په بوډي کې نور انډوکراین ګلند څه کوي هغه کنټرول کوي د هغه فنکشنز کنټرول کوي نو دې د وجه نه دې ته موږ څه وایو ماستر ګلند وته وایو بیا کوم غردي اوریجن ته وګورو چې کوم انټیریयर پیچوټری ګلند دی کو پوسټیریयर پیچوټری ګلند دی نو دی اوریجن د یو بل نسری جدا دی نو کومګه د دې اوریجن ته وګورو نو چې کوم انټیریयर پیچوټری ګلند دی نو د اوریجن سره د اپ گروث او فیرینجل اپیتیلیوم زموږ سره چې کوم فیرنګس ته کو تاسو دلته کې وګورئ د پیچوټری ګلند بالکل دې کې نږدې دی نو د زموږ سره چې کوم انټیریयर پیچوټری ګلند تاسو ورته طرف ته نو د انټیریयर پیچوټری ګلند چې کوم دی د دې اوریجن سره زمونږه د فیرینجل چې کوم اپیتیلیوم دی هغه اپ گروث دی د هغه نه څه شوی دی جوړ شوی دی او چې کوم پوسټیریयर پیچوټری ګلند دی ته موږ نیورو هایپوفایسس وایو نو ظاهره خبره ده دې زموږ سره چې کوم د اوریجن دی نو هغه ډاون گروث دی د نروس ټیشو زموږ سره چې کوم نروس ټیشو دی د هغه ډاون گروث دی یعنی د نروس ټیشو نه څه شوی دی جوړ شوی دی بیا د دې نه پس موږ وایو چې زموږ سره هارمونز چې کوم دی هغه ترانسپورت کیږي یعنی هارمونز کله چې زموږ په هایپوثالامس کې هارمونز نیورو هارمونز چې کله ریلیز شي نو هغه نیورو هارمونز کو انټیریयर پیټیوټری ته راځي نو په کومه لار باندې راځي او کو posterior pituitary ته راځي نو هغه ته په کومه لار باندې راځي نو موږ وایو چې زموږ سره په انټیریयर پیچوټری ګلند کې چې کله هارمون ترانسپورت کیږي نو هغه د چا په ذریعہ باندې راځي د هایپوثالمو هایپوفایزیل پورټل بلډ ویسلز په ذریعہ باندې یعنی د ځل کې زموږ سره هایپوثالامس ته خو چې کله انټیریयर پیټیوټری ګلند ته کله د هارمونز راځي د هایپوثالامس نه نو هغه بر چا په ذریعہ باندې ترانسپورت کیږي د هایپوثالمو هایپوفایزیل پورټل بلډ ویسلز په ذریعہ باندې به دغه میسج چې کوم دی یا دغه هارمون چې کوم دی هغه بدلته کی هغه راځي او چې کوم posterior pituitary gland دی نو posterior pituitary gland چونکه دا زموږ سره نیورو هایپوفایسس دی نو دی بچ دی د هارمون چې کوم ترانسپورت کیږي هغه به د نر فایبرز هایپوثالمو هایپوفایزیل ټریک په ذریعہ باندې راځي چې کوم نر فایبرز دي د هایپوفایزیل هایپوثالمو هایپوفایزیل ټریک په ذریعہ باندې با د posterior pituitary gland ته د هایپوثالامس نه هارمونز هغه به راځي بیا چې دی موږ ردی نه پس وایو چې زموږ سره کم کم هارمونز د سری چې هغه زموږ سره د پیچوټری ګلند نه ریلیز کیږي نو موږ وایو چې زموږ سره د پیچوټری ګلند دوه پارټس دي یو د زموږ سره انټیریयर پیچوټری ګلند بل دی posterior پیچوټری ګلند د انټیریयर پیچوټری ګلند نه 6 هارمونز ریلیز کیږي چې په هغه کې یو د زموږ سره گروث هارمونز چې زموږ د بوډي په گروث کې فنکشن پرفارم کوي یو دی پرولیکټین هارمون ان شاء الله دا موږ سټپ بای سټپ ټول به موږ ډیسکس کوو بل دی اډرینو کورټیکوټروفیک هارمون دریم سلورم د زموږ سره تایراید سټیمولیټینګ هارمون بل د زموږ سره فولیکل سټیمولیټینګ هارمون یو دی لیوټینایزینګ هارمون چې د دوه ته موږ ګونیډوټروفین هارمون هم وایو چې کوم posterior pituitary gland دی د هغه نه دوه هارمونز ریلیز کیږي چې یو ته موږ وایو انټي ډایورټیک هارمون او بل د زموږ سره oxytocin هارمون ان شاء الله د دې هارمونز فنکشن سره په نیکسټ ویډیو کې موږ په دې باندې تفصیلی خبره کوو جزاک الله السلام علیکم